پاکستانی ورځپاڼې د افغانستان په ختیځ کې خلک جنگ ته هڅوي. د مشران جرګې یو شمېر سناتوران وایي چې په اکثرو هغو پاکستاني اخبارونو کې چې د افغانستان ننګرهار او کونړ ولایتونو ته راوړل کېږي او ویشل کېږي، د افغانستان د دولت پر ضد تبلیغات پر مخ وړل کېږي. یو شمېر سناتورانو پر همدې مسلې اندېښنه وښودله او وویل چې مشران جرګه باید په دې اړه د سپیناوي لپاره د اطلاعات او کلتور وزیر خپل یوې غونډه ته وربولي، ځکه چې په پاکستاني ورځپاڼو کې خلک حتی دې ته هڅول کېږي چې د افغانستان د دولت پر ضد جګړه وکړي. ویل کېږي چې په ختیځو ولایتونو ته د پاکستان مشهورې پښتو او اردو ورځپاڼې وحدت، جنگ، آج، مشرق او خبرونه هر ورځ په منظمه توګه رسیږي. دغه ورځپاڼې د ننګرهار او کونړ په بازارونو کې پلورل کېږي او ځینو دولتي او غیر دولتي ادارو ته هم رسیږي. بل خو د افغانستان د اطلاعات او کلتور وزارت چارواکي وایي چې د دغو ورځپاڼو په خپرېدو خبر دی او خپلو سیمه ییزو مسؤلینو ته امر کړی چې په جدي توګه یې مخنیوی وکړي. خو د راپورونو له مخې دا یوازې ختیځ ولایتونه نه دي چې د پاکستان د تبلیغاتي خپرونو تر اغیز لاندې راغلي، بلکې د دې ترڅنګ خپله کابل، هرات او نور مهم ولایتونه هم دي چې د دغه ډول تبلیغاتي خپرونو شاهدان دي. زه شاپور بختیار مو د تودې خبرې اوسنۍ خپرونې لیدو ته هرکلی کوم. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د افغانستان د علومو اکاډمۍ غړی اکبر جان پولاد، د سیاسي چارو کارپو احمد سعیدی، همدارنګه د سیاسي چارو کارپو انجینر آشناګل بنډول. تاسو ټول سړي مشه بس بخیر راځئ. تاسو زموږ د خبرونې بل میلمه لیکوال او ژورنالیست ډاکټر کمال سعادت دی چې په لار کې د خبرونې کې به موږ سره یو ځای شي. پولات په پیل کې تاسو سره زم څه فکر کوي کله چې په دننه په افغانستان کې داخلي رسنۍ یا افغاني رسنۍ اندک اشتباه کوي، د ټول نهادونو لخوا نه ګواښل کیږي او تر رسمي مراجعو ته معرفي کیږي، اما په پراخه کچه باندې د افغانستان په ختیځ ولایتونو کې لکه جنگ، آج، مشرق او نور ورځپاڼې هر ورځ په منظمه توګه رسیږي، اما حکومت تر اوسه پورې کوم جدي اقدام په دې اړه باندې نه دی کړی، دلیل په څه کې ویني؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه ونې کهلې. وګوره په دې لس کالونو کې چې د نوې حکومت راغلو او دلته د رسنیو ازادي راغله، متاسفانه موږ داسې یو چوکاټ چې هغه هم د رسنیو دپاره ازادي تضمین کړي وای، هم د افغانستان ملي ګټې په هغې ستل شوی. متاسفانه چې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت دا کار ونه شو کړی چې داسې چوکاټ د رسنیو دپاره جوړ کړي. بلخصه هغه هیوادونه چې دلته مستقیماً د خپلو رسنیو د لارې په افغانستان کې خپل اهداف تعقیبوي، لکه زموږ ګاونډي هیوادونه پاکستان او ایران. تاسو ولیدل چې ډېر داسې کتابونه افغانستان ته راغلل چې هغه د افغانستان هویت اصل نه مني، افغانستان نه مني. هغه کتابونه زموږ په کتاب پلورځو کې خرڅیږي او هیچا ته هغه چا چې لیکلی دی هغې ته مسؤلیت نه درج شوی، هغه چا چې توضیح کړی دی مسؤلیت نه درج شوی. او همدارنګه ځینې رسنۍ حتی تاسو وینئ چې په داخل د افغانستان کې هم د افغانستان ملي یووالي ته ضرر زیان رسوي، د افغانستان ملي ګټو ته زیان رسوي. حتی تر دې چې تاسو ګورئ چې په ځینې ځایونو کې حتی دوی هغه د افغانستان څه چې ارزښتونه دي هغه ته په دې رسنیو کې سپکاوی کوي. متاسفانه د دولت پولیس څه بیا خو داخلي رسنۍ دي دننه په افغانستان کې فعالیت کوي، خو اړوند ادارو خوانه کېدای شي چې هغه مثلا راهنمایي شي یا وګواښل شي یا هم په سمه توګه باندې هغه وڅارل شي. اما هغه ورځپاڼې چې په پاکستان کې چاپیږي او په منظمه توګه باندې هر سهار راځي دولتي ادارو ته خلکو ته ویشل کیږي، څه فکر کوي چې دا په خپل د تبلیغاتي جګړې معنی نه ورکوي؟ تبلیغاتي جګړه خو ما مخکې وویل چې د ګاونډي هیوادونو نه تنها دا چې دا په بهایګۍ سره دوی خپل ورځپاڼې دلته رالیږي، بلکه په داخل کې دوی سرمایه گذاری هم کړی ده. نو دلته د دولت پاتېوالی په دې کې لیدل کېږي. یوې خونه د اطلاعات او فرهنګ وزارت پاتېوالی دی په دې کې چې دوی نشي کولای چې په هیواد کې د فرهنګي د یرغل مخه ونیسي، په او بلې خونه د دښمن تبلیغات چې مستقیما ګاونډي هیوادونه امکانات ورته برابروي، یعنی لکه دا د ورځپاڼو د لارې د هغې مخه ونیسي، او بل دا چې زموږ د استخباراتو کې پردي، ځکه چې هر څه چې د دښمن د خوانه کېږي، کوم حرکت د ګاونډي هیوادونو د خوانه کېږي، د افغانستان د ملي ګټو زیات وي، د افغانستان کې د ثبات د برهم کولو لپاره وي، هغه ملي امنیت ډېر زر باید زموږ نورې ادارې چې د دې مسؤلیت لري چې د مخه ونیسي، هغه باید په خبر ورکړي. نو زه دلته فکر کوم چې زموږ اوپراتیوي ادارې هم په دې کې پاتې راغلي دي چې دوی په خپل وخت د هغې مخنیوی نه دی کړی، او د اطلاعاتو فرهنګ وزارت چې په لسو کلونو کې اصلا هیڅ کار نه دی کړی، او په دې لسو کلونو کې نه تنها دا چې دوی د فرهنګي یرغل مخه نه نیوه، بلکې د فرهنګي یرغلونو دپاره من کوم نور موضوعات انشاءالله بیرته ګرځم. او قیس چې فکر میکنید که
در پالوی جنگ که از سوی پاکستان مثلا جنگ نظامی آغاز شده، راکت پرانی میشه بالای ولایت کنر. اگر این نشریه ها، رسیدن این نشریه ها یا این روزنامه ها به ولایت های شرقی افغانستان به معنای جنگ تبلیغاتی باشد، کدام جنگ خطرناکتر به افغانستان و مردم افغانستان ثابت شده میتواند؟ جنگ نظامی یا تسلیحاتی یا جنگ تبلیغاتی؟ خدمت شما آقای بختیار، مهمونای گرامی و کسانی که ما را از پرده های تلویزیون خود میبینند، سلام عرض ادب دارم. بدون شک جنگ فرهنگی، تبلیغات فرهنگی ضررش زیادتر است از توپ و تفنگی که انسانها را از بین میبره. من به یقین هستم و به باور هستم که متاسفانه افغانستان در حال حاضر دیگی بی سرپوش است. دیگی بی سرپوش است که هر کس از این دیگ به نفع خود استفاده میکنه، چون سرپوشی نداره و بالاخره گاهی به این دیگ مگس ها و حشرات هم داخل میشن که ضرر از او مریضی های گوناگونی بار بیاره. اونچه که رسانه های پاکستانی در داخل افغانستان میآیند، اگر روزنامه وحدت است، اگر مشرق است، اگر جنگ است، اگر دان است، اگر هر روزنامه ای که است، اگر وزارت اطلاعات و فرهنگ افغانستان میرا، میخوایم از نگاه حقوقی صحبت کنم. بله. اگر اینا از وزارت اطلاعات و فرهنگ افغانستان جوازی داشته باشند که هر رسانه باید جواز بگیره و همچنین جوازی ورود، یعنی اجازه ورود به داخل افغانستان داشته باشند که روزانه ما چند شماره به داخل افغانستان میاریم، این سند داشته باشند، وزارت اطلاعات و فرهنگ مکلف است که از اخلالگری و آشوب آفرینی هایشان جلوگیری کنه. اما فکر نمیکنید سیدی صاحب که نظر به گفته های مقامات وزارت اطلاعات و فرهنگ با رادیوی آزادی در مصاحبه خود گفتن که اینا خبر دارن و وظیفه سپردن که جلوگیری کنن، پس وقتی که حرف جلوگیری به میان میاد به این معنا که جواز ندارن؟ به عرض میکنم، بله، اگر همی کسایی که روزنامه های پاکستانی به داخل افغانستان وارد میشه، اگر وارد شدن ازیرا را وزارت اطلاعات و فرهنگ افغانستان جواز نداده شه، مسئولین جلال آباد که از اینا جلوگیری نمکنن مرتکب خیانت ملی هستن. این از نگاه حقوقی گپ میزنه. بله. به خاطر اینکه نشرات و هر چیزی که از خارج وارد میشه به داخل کشور باید به موجب یک جواز، به موجب یک اجازه وارد شه. ما کشوری هستیم. آیا شما میتونید هیچ چیزی را بی اجازه داخل کنید؟ پاکستان نمیتونه. باز ما با این مرض تنها گرفتار نیستیم. پول از پاکستان و ایران، پول از پاکستان و ایران وارد میشه. شما میفهمین که حتی متاسفانه در سفارت ایران اتحادیه ژورنالیست‌های افغانستان تأسیس میشه، در سفارت ایران تأسیس میشه. ما همین بیروزا شما ببینید که چقدر پولهایی از کشور ایران میای و دلار میبره، کی جلویش گرفت؟ بنان مرز میکنم که ضرر رساندن رسانه های پاکستان در داخل کشور ما مانندی مرض سرطانی است که سلول سلولی مردم افغانستان زخمی میکنه و بالاخره به تدریج باعث مرگ از اینا میشه. اما بله، در حال حاضر وزارت اطلاعات و فرهنگ آقای دکتر رهین معاونینش، اگر اینها اجازه دادن که روزنامه بیای در جلالآباد کنر و لغمان و بالاخره در کابل و شهرهای دیگه به فروش برسه، اونها جواز داشته باشن، باید از انتشارات غیر قانونی، از انتشارات مقرزانه و تحریک آمیز از اونها جلوگیری کنن، اجازه ندن. اگر اجازه نداده باشن، اجازه نداده باشن، ریاست اطلاعات و فرهنگ جلالآباد، ولایت جلالآباد بدون اجازه وزارت اطلاعات و فرهنگ کار کرده باشن، اونها کسانی هستند که مزدور هستند برای پاکستان به خاطر ضدیت بر افغانستان. تشکر آقای سیدی، ان شاء الله بعد. قدمون دوستان، لیکوال او ژورنالیست ډاکټر کمال سعادت هم خبرونه ترغه سلام شي سلام سلام شي وخت یار سي کورونا اپ انجینر سپتا سره فکر کوي چې آی واکن هغه ته چې په خبرونو کې راغلي دي چې په مشرقي ولایتونو کې په خاص توګه کونړ او ننګرهار کې دا ورسپانې خلک تر دې هدا پورې تر خپل اغیز لاندې راوسی دي چې داخلي ورسپانې ته څوک نه لوري، هر مطالب چې په دغه ورسپانو کې نشي شي خلک هغه مطالعه کوي او هر ورځ ګوري. څومره وخت لري دا خبره؟ د لوی څښتن په سپیڅلي نامه شاپور صاحب خپل سلامونه او احترامات تاسو ته د میز ګډونوالو ته او د تلویزیون محترم لیدونکو ته وړاندې کوم. د رسنیو رول په اوسني نظامونو، دیموکراتیک نظامونو کې چې ویل کېږي چې درې منه څلورمه قوه تشکیلای، دا واقعا په ټوله نړۍ کې د خپل یو طاقت او یو دغه لري.
د دې نه ټول حکومتونه ابزاری استفاده کوي د رسایلونو استفاده کوي د خپل هواد کې د امن نظم او د خلکو د رفا او سودګۍ په خاطر باندې گاونډیان هوادونه هم د خپل رفا د خپل هواد د خپل ګټو په خاطر باندې د دینه ګټه اخلي ستونزه بعد گاونډیانو نه ستونزه کوم شروع کو څنګه چې نور ملګرو بده اشاره وکړه ستونزه زمنګ خپل بای نه اواز په مشرقي ولایتونو کې په افغانستان کې د ټولو گاونډیانو د خوانه د پاکستان د خوانه با په ننګرهار کې او په کونړ تر رسنۍ راځي انټرنیټي رسنۍ موږ لرو دغه لپاره کوم بندیزونه نه لرو تلویزیونی شبکې موږ لرو موږ ورته کوم بندیزونه محدودیتونه نه لرو په کیبل کې د ټولو هیوادونو تاسو دغه کتلی شئ مشرقي ولایتونو ته هم همدغه رسنۍ راځي څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه په ننګرهار کې نمایندګیانې لري تقسیمېږي وحدات نور نور اخبارونه خلک دغه نه استفاده کوي د دې نه هم پاکستان با حتمن یعنی پاکستان از د یو موضوع نشته چې دغه نه استفاده د یو ابزار په شکل باندې ونه کی د دې نه هم استفاده کوي د خلکو جنگ ته هڅول د خلکو د سواد نه لری کول د یو موضوع په ننګرهار کې په ډیر ولسوالیو کې کله بل باسراغه په دې باندې موږ تاسو خبرې وکړو په ډیر ولسوالیو کې په مشرقي کې په ننګرهار لغمان او په کونړ کې زمنګ علماء کرام چې هغه په پاکستان کې مدرسې ویلې دی او بیا په تیر دغه سره سنې او د دې تاثیرات ولاندې دي د افغانستان د ملي اردو د افغانستان د ملي پولیسو د افغانستان د دولت چارواکو ته او هغه کسان چې په دې کې کار کوي د هغه جنازې نه کوي یعنی ملایان دې ته اړ شوي دي ذهنن په دې باندې کار شوی دی چې کله یو بیت یو شهید زمنګ استاد په دغه باندې زی په هغه ولسوالۍ ته ملا ناظری کی چاغه ته جنازه وکي په زور باندې ولسوال زی یو ملا راوړي دا ټول تاسو دا هغه ز بیخي له هدا وخت ده نو چې دا دې ته چوي چې د ملي پولیس او ملي اردو جنازه و نکړي نو دا هغه د بیخي پراخه ده نو بالکل دا هغه ز بیخي پراخه ده دا ډېر جدي موضوع ده مخکې چې تاسو د خبرت اشاره وکړه چې صرف دا موضوع ده صرف دا نه ده پولی پیسې زمنګ د پیسې په افغانستان کې د چالش تکالدار او په کابل کې ټول موټر خرید فروش په دې باندې کېږي د ډالر او د ډېر نور مسایل دي جدي مسایل دي چې په دغه ولایتونو کې چې سرحدي ولایتونه دي کې ایران سره سرحد لري که پاکستان سره که پاکستان سره سرحد لري پیسې کلدارې پکې چلیږي او رسپانډ دوی پکې په غیر قانوني توګه راځي هلته خرڅیږي راکټي بریدونه د دوی لخوا نه کیږي اساسي پوښتنه دا ده چې موضوع په دې ډول باندې وي چې اتا ملا دې تاذریږي او دومره غیزه ور باندې کړی چې جنازه نه کوي د افغان سرتیرو فکر نه کوي چې اوس د اطلاعات او فرهنګ وزارت نه دا موضوع یا لاسه وتلې د امنیت ملي تندې چې باید مخه ونیسي د مثال په ډول په جنگ رسپانډ کې یو مطلب خپور شوی دی چې پاره کې لیکلي دي چې په پیښور کې په غسیمو کې په انتحاري حمله کې لیکل دي چې څو پولیس شهیدان شو بیا لاندې بل کرخه لیکل دي چې په دور بابا کې د جنازې په مراسمو کې ډیرش کسان هلاک شول تا په خپل فکر کوي چې دا باید د تیرل ور نه دی چې وڅېړل شي یعنی خپل کسان ته شهید وي حتی ملکی خلکو ته افغانستان کې وي چې هلاک شول اینه موضوع که د پاکستان پاوز او د پاکستان د طالب موضوع تاسو ولته وینې د شهید او د غال قاب چې ورکی او اینه د افغانستان د پاوز او د افغانستان د طالب ترمنځ چې کوم توپیر شته دا ستونزه شته دا ستونزه د اوله ورځې نه په دې باندې خلکو سرونه ټاکولي دا خبرې کړې دي خو د دولت یعنی کم اړخ ته منګوي چې دولت یو کارا دولت او جواب دیو ولس رسنیو ته اړه لري ضرورت لري زمنګ ستونزه دا وا په افغانستان کې تر ننه پورې تاسو بختیار صاحب دا وګورئ چې تر اوسه پورې په افغانستان کې یو ملي رادیو تاسو لرئ چې په ټول افغانستان کې واورېدل شي د دومره مرستو سره چې نړیوال راغلي دي په میلیاردونو ډالر دلته لګولي دي په افغانستان کې هغه ولس چې په یو کلي بانډې کې اوسیږي د هغې دپاره ستا دولت د خپل سیاست په خاطر باندې د خپل حاکمیت په خاطر باندې څه هغې ته رسولي دي هغه اخبار ته لاسرسی نه لري تلویزیون ته نه لري که راډیو ته لري هغه هم نړیوال راډیو د پاکستان د پولیسو خوا کې چې موږ اوسیږو په اغېزې کې پاکستاني فریکونسي موږ نیسو د ایران تر څنګه چې اوسیږو ایراني ګورو تاجکستان او ترکمنستان او ازبکستان هغه ګورو د افغانستان په رسنیو بخش کې چې یو قوي ستراتیژي نشتون د دې باعث ګرځېدلی دی چې ګاونډیان زموږ په داخل کې وتي مننه کوم ډاکټر صاحب څه فکر کوئ چې دا مسله چې اوس مثلا په ځینې پاکستاني رسنۍ یا ورځپاڼې مشرقي ولایتونو ته راوړل کېږي او تا خلک د جنگ لپاره ورته هڅول کېږي څومره د اندېښنې وړ دی د ژورنالیستیک لحاظ باندې بسم الله الرحمن الرحیم بختیار صاحب تاسو ملمنه او قدرمن لیدونکو د ستړي مشي لومړی خو غواړم چې په دې مطبوعاتو باندې لږ رڼا واچوم د دې ترڅنګ چې د پاکستان وحدت اخبار دی جنگ دی او صاف دی نوای وخت دی آج دی همداسې نور اخبارونه چې دي د افغانستان ته رزیر اختیا هم د افغانستان هغو سیمو ته ډېر درومي کومې سیمې چې د پاکستان سره سرحد لري د دې ترڅنګ د طالبانو ځینې مجلې دي چې د څرک په نوم دی الاماره په نوم دی
او همداشان یو څنوري مجلې دی هغه جهاد دی ویب سایټونه دي چې الیمارا دی هغه هم زنو زنو ولایتونو ته راځي هغه خلک مطالعه کوي په دغه مجلو کې د بم جوړولو طریقې هم خودل شوی دی یا د نور بریدونو طریقې هم خودل شوی دی دا چې دا دوی څنګه کوي دا د دوی په د افغان حکومت او د طالبانو ترمن خپل مسله ده دا چې طالبان دوی ځای ته رسوي یا نه رسوي دا دوی خپل مسله ده خو مونږ په دې اړه غږیږو چې اني دغه اخبارونه دغه مجلې چې دا هم په افغانستان کې د افغانستان د حکومت تر خاورې لاندې د اخبارونه چې دي د خلکو ته رسیږي د دې ترڅنګ نه یوازې اخبارونه دي ګوره په موبایل کې دا غم په میډیا کې راځي په موبایل کې تصویرونه دي دلته چې چیرته برید وشي یا ځنمرګه یا نور بریدونه وشي د هغه موبایل د هغه تصویرونه ډیر زر خلکو موبایل ته رسیږي ته څنګه مثلا حماسي ترانه دي چې جنگ ته او جهاد ته خلک تشویق کوي دغه ټول مسلې دي د دې ترڅنګ د هغه په سیډي روزي هغه سیډي په بازار کې خرڅيږي عيني هغه بازارونو کې چې د حکومت تر واک لاندې دي همداشان نور داسې څه دي چې په فیسبوک کې راځي دی افغان په نوم یادي چا په نوم داسې په غلط نومونو باندې فیسبوک هغه جوړ شوی دی ادرسونه نو په هغه باندې کله کله دا خبرې کیږي دا چې د افغان حکومت دا خو کمزوري ده کنه د افغان حکومت د مخالفینو دغه تر ډیره بریده پوری د لسرسي لري چې د غذای ته دوی د شایان ورسوي نو دا چې په نړیوالو وسلو باندې د مطبوعاتو د قوانینو لمخې څه وشي مطبوعاتو قوانین دا سوای چې هر هغه خبر گزارش یا مرکات شه چې هغه د ملي ګټو پر زیان وي اوباید نشر نشي همداشان نړیوال مطبوعات هم دا سوای چې هغه خبر گزارش چې هغه د هیواد پر زیان وي ان اعلان شوی جنگ چې غیر سره جنگ نه اعلان شوی کدا سی څه دی و هیواد پر وړاندې نشر شي نو هغه د مطبوعاتو له قوانینو نه سره غیر سره غړونه وکړه نو په دې اساس کچېره رښتیا هم داسې څه شوی وی چې هغه د پاکستان پر رسمي خبرونو کې داسې د افغانستان د حکومت پر خلاف په افغانستان کې د جهاد اعلان شوی وی افغان حکومت مجبور مکلف دی چې په قانوني لحاظ دوی ته احتجاج وکي او دغه صدې چې په بندي کې او بل خبره ادا ده چې ځنې هغه خبرونه چې پاکستان کې چپکیږي رښتیا هم د پاکستان هغه ژورنالیستان چې دی هغه خپل وطن ته دومره وفادار دي زما د خپل ژورنالیستانو نه ګیله ده چې خپل وطن ته دومره وفادار دي چې خپل کسانو ته شهیدان وای خپل فوزیانو ته ځوانان وای چې دومره ځوانان په دې ملي وردو کې دومره کې داخل شول زمونږ ژورنالیستان کدي بیان ازادي ها ده خو دغه بیان ازادي د ګټو سره سره ډیر زیانونه هم واړول اکلن یو ژورنالیست چې یو ریپورت جوړي باید د ملي ګټو خو پکې خوندي وي دا دي نه کوي چې د طالب طرف دری دی وکی د طالب یا د حکومت د مخالفینو پر ضد دی وغږی یا د حکومت طرف دری وکی مثلا یو ملي احساس خو باید ولري ادارو کمزورتیا خي چې مثلا یو څوک خپل ملي منافع په نظر کې ونیسي یا مثلا د دښمن لپاره تبلیغات وکړي دا هم دغه اړوند ادارو کمزوري نه خي چې بیا ګوره تو نه دي چې مثلا دوی کنټرول کړي یا هم سم لارخونه ورته وکړي بختيار سه دا به مو منو چې حکومت کمزورې دی خو دا به مو منو چې زمونږ وجدان هم کمزورې دی کنه د زنو ژورنالیستانو صاحبانو ګوره که حکومت دوی پرې خودل آزاد پرې خودل خو دوی خودیم دا یو فکر تر و بریده پوری وکي کنه چې یو څه خودي وطن ته موکي زه دا وایم چې په هغه په انګلیش کې یو متل د چې بیډ نیوز ګډ نیوز دا دی وکی الته د بریدونو خبرم ورکی د کبریدونو خبرې ور نه کړو طالبان هم تر ګیلا کوي نور خلک هم تر ګیلا کوي چې دا دی ورکی قوانین دې په نظر کې ونی او به طرف وي خو تر څنګ خو د دام وکی کنه چې الته پوسیمه کې نور څه روان دي ګوره دا یو نوې مسله ده په افغانستان کې بلکې په نړۍ کې چې دا د تبستونځ په بل ډول باندې وي مثلا سمو د مخ کې د کونړ ولایت یو ننګرهار ولایت باندې راکټونو خبرونه مثلا رسنیونه حتی ما خپل څو میزونه جوړ کړل اما ولسمشر حامد کرزی په خبری کانفرنس کې ویل چې ژورنالیستان دروغ وایي کله چې ژورنالیست مثلا د خپل هیواد خبرونه خلکو ته رسوي چې زما په ولس باندې راکټ راځي خبر نشوي او د هیواد ولسمشر راپورته کوي چې ژورنالیستان او کارپوهان دروغ وایي فکر نه کوي چې دا غانګیزه به د ژورنالیست
نور وژل شي ملي منافع به نور نه پیژن چې څه ده زوین چې دغه د غی پر ضد د نورم د غنګیزاره وچته کی دوی د دوی څنګه دروغ وای ک دوی رښتیا هم دروغ وی دروغ ویلی وی هغه خو دی وای چې دروغ نه دی ویلی به دوی د دسی څوک چې په عملن کې ثبوت شي ګوره بختیار صاحب زوایم چې دغه مسله چې اوس تاسو رپورته کړی ده دا کته دلته وای ک نه وای دا خبره ما کوله چې دایوان نوې مسله ده په نړیواله سطح باندې ګوره د عراق د ایران جنگو ګوره د ترکیه او د نورو هیوادونو جنگ د همداس خداسي و مسله چې هغه د هیوادونو د دوه ګوندۍ هیوادونو ترمنځ یو دومره مهمه مسله وي تر اوسه پورې په نړیواله کچه نه درو پورته شوی دا مسله چې هر چا دا نظر تاسو ته درکړی وي یا تاسو خپل دا ته درکړی دا یو نوې مسله ده په مطبوعاتو کې یو نوې خبره ده اوس چې پاکستان آیادا کار کوي کنه کوي د افغان حکومت کمزوري ده کنه دا معلومه خبره ده چې د افغانستان ځنی تلویزیونونه دی په پاکستان کې په دغه په لیدو بندیز لګیدلای دي کنه چې په پاوجه دي چې 2 میلیونه ماجر زمنګل ته ژوند کوي او د دوی حق ته خپل داخلي رسنۍ وګوري مګم بندیز ده هم هغه رسنۍ دلته ټول آزاد دي خبرونه لري او د افغانستان ځنی خبر اعلان په پاکستان کې شته خو د پاکستان یو شمیر یا ډیری خبر اعلان د ډیری رسنۍ خبر اعلان دلته شته دي ایوه بل خبره دلتا د افغانستان د اطلاعات او کلتوري درته وخیم یا د افغانستان د میډیا غپلسی درته وخیم تربه بریده پوری زګه کمزوري ده چې پاکستان کې اوس ځنی داسې رادیوګان شته چې په خوای د تاریخ پرونی نه درلودې په پښتو درلودې اوس د تاریخ پرونی هه لري ولی لري پاکستان په دغه خپل پالیسی لري یا بي بي سي د دری پښتو خبرونه لري امریکا غاګ یا نور چین رادیو چین بل رادیو خو افغان حکومت تم داسې یو څه پالیسی خو اختیار کی کنه چاغه خپل یو ته ګټ کیږي هم داسې نور پولا څه فکر کوي هغه مسلې ته اشاره وشو چې افغاني رسنۍ یا تلویزیونونه پاوج چلته ماجرین جوان کې د غویاق ته چې باید وګوري خپل رسنۍ خپل هیواد حالات نه خبر شي ټول باندې بندیز د اجازه نه ورکول کې چلته نشرات وکړي اما برعکس پاکستانی رسنۍ تلویزیون په ځانانه توګه هم خبري اعلان لري هم نشرات کولای شي اوس فکر کوي چې ولې دولت که د تسلیحاتي جګړې مخه نشي نیولې چې موږ امکانات نه لرو د تبلیغاتي جګړې مخه خو به ونیولې شي که دا مشکله ده ګوره موږ متاسفانه دومره حالت زموږ ضعیف ده یا دا چې دومره په نظام کې په دغه غونډه هودنو پر تړلې اشخاص دي چې هغه د دې داسې اعمالو مخنيسي چې یعنی دوی د هغه هودنو د فعالیتونو مخونيسي زه غواړم یو بلګه درته وښایم د علوم اکاډمۍ په یو سیمینار کې چې د پروسه کال د اسد د اتوشتم د اسد په مناسبت د ایران سفارت او د علوم اکاډمۍ یو ګډ سیمینار جوړ کړو په دې سیمینار کې یو کتاب توزی شو چې کچری کې د بسم الله نه اوه او تر پایا پورې دغه ټول زهر د افغانستان په زهدو یعنی افغانستان یې هیواد نه بللو بل دا یو جالي هیواد دی ټول د افغانستان ټول خلک بد خلک دي د ټول قومونه بد دي هغه څوک چې افغانستان غوړي هغه فاشستان دي چې څوک هغه د ایران نه غوړي هغه مسلمان نه دی ولې د علوم اکاډمۍ ته ګوري معاش دولت ورکوي د افغانستان یو رسمي اداره ده خو دغه په سیمینار کې د افغانستان ضد کتابونه توضیح شوی دي چې د یو اکاډمیک اورګان په دیننه کې بهرني استخبارات دومره فعالیت کولای شي نو ته څه فکر کوي چې دغه ډلې وټپلې چې نن په سیاسي لحاظ دوی په حاکمیت کې دي او دوی تل د دغه ګوندې هیوادونو له خوانه په مالی لحاظ او په سیاسي لحاظ او په نظامي لحاظ سپورت شوی دي زه فکر کوم چې ډیره هدا پر دغه ډلې وټپلې دوی ته زمينه مسيدي چې په هواد کې کار وکړي لکه څنګه چې پولا څه بابل او راز جهادي رهبر استاد سیاف ورته اشاره وکړه چې یو اوسپنیز راکټونه د چپونګ راځي د دې ترڅنګ فرهنګي راکټونه د چویل په مونږ باندې راځي اوس فکر کوي چې دغه نشراتي یا هم فرهنګي تبلیغات هم پر راکټ باندې بدل شوی چې هغه غومره ظاهر جن ویل کڅنګ چې اوسپنیز راکټونه زه فکر کوم چې اوسپنیز راکټونه هغه د فزیکی لحاظ یو څوک تخریبوي خو کچره کې د ذهني لحاظ خلک خراب شول دانو د غرو غول بیا نشونی دي او په هغه راکټونو چې فزیکی لحاظ سړی کېدی شي چې امړ کی او یادا چې زخمی کی هغه کېدی شي تدوي شي خو فکری هغه د تخریب هغه بیا نارغون کوي اوس ګوره په افغانستان کې ولې وطن دوستي دومره د حد نه زیاته د منځ ته لیده ولې په شمار کسان هغه تم خلک لیوانیان وایي چې څوک وطن دوست دي وطن پال دي ځکه چې دغه به ګوندې هیوادونو دومره مخته زهر پیچګری کړی دي ام دومره تبلیغات دلارو زه څو ورځې مخکې ما یو بلګوله په موټر کې اوسړی ناس وو
د پاکستان د ایسان شکایت وشول هغه سړي ویل چې د افغانستان د حکومت ته خدي هغه استخبارات ولی ځکه چې هغه مسلمان دي زموږ استخبارات مسلمان نه دي ولی هغه مسلمان دي یعنی دغه تبلیغات دومره اثر کوي یعنی زه فکر کوم چې موږ کچری کې په تدبیر سره د سره مقابله ونکو د پاکستان ایران استخبارات دومره عمیق دلته کار کړی دی او دومره دلته فعالیتونه کوي دومره رسمي ادارې لري دلته ګوره زنه غواړم نمونه واخلم ځکه چې شواهد نه لرم خو زه یقین لرم چې ځینې ادارې دي چې مستقیما د ایران او پاکستان لپاره د دین تر عنوان لاندې کار کوي او دغه یا د اخوت اسلامي تر لاندې یا د کوم اسلامي بل نام لاندې ولې د افغانستان اپراتیفي ادارې تر اوسه دغه په وړاندې نه تنها دا چې کار نه دی کړی کوم کار نه دی کړی ځکه چې دوی په کې پاتې راغلي بلکې هغه دومره امکانات دلته ورکړل شوي دي چې هغه کوی شي چې تا تهدید هم کوي کېدی شي چې تا ته خطر هم پېښ کړي ولې ته هیڅ نشي کولای یعنی دلته اوس افغانان څوک چې افغانستان غواړي د افغانستان ملي ګټې ساتي هغوی د دغه الکو د لاسه هغه دي په خطر کې دي نه دا چې هغه دوی احساس د خطر وکړي د افغانانو دنه بنان موږ هیله دا ده چې د افغانستان دولت اپراتیفي ادارې ډېر په قوت سره د دوی په ضد کار وکړي او دغه شبکې چې دوی ته داخل کړي کله څنګه چې دا ورځپاڼې راځي مثلا ځینې یو شمېر ولایتونو ته کې د ایران نه راځي هم د پاکستان نه راځي موږ څوک ډېر ګرام بلل شو هغه څوک چې دغه ورځپاڼې لولي یا هغه څوک چې مثلا اجازه ورکړي چې د ورځپاڼې راشي یو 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 کس په نوڅ کې ځای مطالعه کوي منفي تبلیغات پکې شي موږ سرحدي قواوی لرو موږ هلته استخبارات لرو موږ هلته هغه څوک لرو چې وایي چې ته به د هیواد ځمکنۍ بشپړتیا د هیواد خپلواکي د بساته نو دا که هر ډول غوی دا یارغلوی کدا فرهنګی یارغلوی چې کتاب را لګي هغه کتاب چې موږ ته زهر تمامېږي هغه کتاب مخه بدونی چې کدا فرد وی راځي او دا کار کوي کچیر دا څوک موږ ته او بل کومه داسې یو پدیده چې هغه د موږ ملي ګټه متزر کوي زموږ یعنی د پولو ساتون کې او یا هغه څوک چې د هیواد د ساتلو مسؤلیت په غاړه لري کدا استخبارات او کدا پولیس او کدا ملي اردو ده دوی ټول د افغانان په ګډه ټول د دې مسولیت لري چې دوی باید د مخه ونیسي خو په رسمي ډول زموږ رسمي ادارې معلومات چې دوی باید د دې په وړاندې عمل وکړي نه دا چې تر اخره پر محافظه کوي وکړي او وروسته بیا موږ د دې توان لرو چې دوی په وړاندې ودرېږو مننه کوم اقا سيدي په چند قبل ادارې امنیت ملي با همکاري او مشترکاً با وزارت اطلاعات او کلتور کانفرنس خبري داشتن او اشتباهات شمار از رسانه ها را یا شمار از رسانه هایی که افراد بیرونی یا کشورهای همسایه کار میکردن مشخص ساختن و به بعضیشان مثلا توصیه کردن که باید همچو اعمال انجام ندهند اما رسانه های پاکستانی یا روزنامه های پاکستانی که همه روزه به این ولایت ها میاین و مردم مطالعه میکنن تبلیغات نوشته شده است افغانستان اشغال شده عنوان میشه اینجا کسی که کشته میشود او هلاک است و دو جده پاکستان کسی کشته میشود شهید است چرا نتوانستن که جلوش بگیرن یا حداقل چنین اقدامی را در مقابلش کنند حتی نام نبردن از رسانه ها ببینید یکی حقیقت است و یکی امید و آرزو هست بله اگر ما به طرف امید و آرزو حرکت کنیم در حال حاضر من هرگز باور ندارم که وزارت اطلاعات و فرهنگ یا مسئولین دولت افغانستان آگاهی همه جانبه داشته باشند که روزانه چند روزنامه پاکستانی وارد افغانستان میشه کیها فروشنده ایش است کیها مطالعه کننده ایش است و چی مضامینی دارد حتی در گزارش آمده که ادارات دولتی و حکومتی در این ولایات امی روزنامه برشان میرسد همه روزه سر میزشان قرار میگیرد مطالعه میکنند من باور دارم که کسی که در شهر جلال آباد رئیس اطلاعات و فرهنگ است زیادتر علاقه داره نسبت به روزنامه‌های پشتو و فارسی که روزنامه‌های اردو را بخونه چون من میشناسمش که زیادتر سابقه ای داره دو طرف خط دیورن از طرف دیگر شما با مسئولین وزارت اطلاعات و فرهنگ تماس بگیرین بگوین چند روزنامه پاکستانی را شما اجازه دادین که به داخل افغانستان بیاین و فروشات شه من باور دارم به شما جوابی داده نمیتونن ما وقتی کاری را جلوگیری کرده میتونیم که عضو یک احصائیه داشته باشیم یک پاسپورت داشته باشیم پاسپورت به این معنی که ما معلومات مکمل داشته باشیم که چند روزنامه روزانه در کجا با چی محتوا میاد این را نداریم و اگر بخواهیم که از طریق رسانه بله. متاسفانه در افغانستان مثلا سنای افغانستان مجلسی بزرگ یا اولسی جرگه افغانستان یک حرفی را مطرح میکنن بعد رسانه ها مطرح میکنن یک و دو روزی خاموش میشه بس فراموش میشه باز همونی که بود همون من شخصا هرگز باور ندارم و هیچ امیدم ندارم که دولت افغانستانی را جلوگیری کرده سوال اساسی اینجا آقای سیدی که کشورهای همسایه
با وجود که اقتصادشان اینقدر قوی نبود یا اینقدر پول که در اختیار حکومت افغانستان و در اختیار اینها نبود، اینا توانستن و هنوز هم جریان دارد جنگ یا منافع خود از طریق رسانه های خود یا روزنامه های خود به افغانستان میفرستن، اما قدر پولی که به حکومت افغانستان سرازیر شد چرا نتوانست که بخش اقتصاد بتا به خاطر جلوگیری از این نشرات یا جاگزین پیدا کنه برشان؟ پولایی که به افغانستان داده شد یا فرستاده شد هنوز جیب های بسیار تا خالی پر نشده. زمامداران افغانستان باید اول جیب ها خود پر کنن بعد از به مردم افغانستان کار کنن. شما ببینید پیشتر جناب پولاد صاحب بسیار خوب فرمودن، جنگ فرهنگی، تبلیغات فرهنگی نسبت به توپ و تفنگ ضرری بیشتر است، به خاطر اینکه وقتی که یک کسی ذهنن آماده شد علیه منافع ملی تو بسیار مشکل میتونه جلویش بگیری. اگر کسی در جنگ زخمی میشه پای شفاخانه ترمیم میکنه یا تداوی میکنه جوری لازم تبابت بازی یک چیزگان داره که عقده بیشتر در مقابل از اون کشور بله میگیره. اما وقتی که شما ببینین جناب انوال صاحب بیشتر گفتن که ملاها حاضر نمیشه که جنازه یک سربازی که در راه منافع ملی شهید شده جنازه ایش بخونن. خیم شورای علمای ما در افغانستان در رأس جناب آقای کشاف، همینا ماد آقای کرزی میبینن، چای هم میخورن، نون هم میخورن. ان شاء الله من باور دارم که معاشای بزرگ بزرگی هم میگیرن، از دوستا جان معاش میگیرن، بعضی از شورای علما معاش میگیره، به دیگه جان وظیفه داره معاش میگیره، یک دو جا. همینا چرا امر بالمعروف و نهی از منکر نمیکنن؟ چرا اینا صدا بالا نمیکنن که سرباز افغانستان فرزند افغانستانه، بچه جوان افغانستانه، در راه وطن شهید شده، هر ملایی که نماز نمیخونه او ملا نیست، مزدور و اجیر بیگانه است. اینا هم خاموشن. من حیرت موندم، به خدا آدم حیرت میمونه که آدم گپ از اون ملاها را بکنه یا گپ از این ملاها را بکنه. شما چند روز پیش دیدین که کسی به نام عبدالله زاکری که از قندهار است و بدون شک نسبت به ما آقای کرزی رو بیشتر میشناسه، به نام اتحادیه علمای افغانستان در کویته فیصله ای را صادر میکنن که جهاد در افغانستان روای، دروازه بستن مکاتب افغانستان شرعا روای، کشتن مردم افغانستان روای، از پاکستانی روانی. همین شورای علمای ما چنگس نزدن، غیر از اینکه هر کس کوشش میکرد که چپن بسیار خوبی بپوشه شورای علما به تلویزیون پیش روی شسته باشه، پیش روی شسته باشه. همینا نگفتن که این اتحاد شورای علما که در کویته فتوا داده همین شرعی نیست، دینی نیست. کسی که فرزند کسی را از تعلیم و تربیه منع قرار میده خودش بی دین است. فکر نمیکنید اولین صدا را استاد سیاف بلند کرد که اما چیزا را حرام ساخت و چلنج داد به مفتیا و علمای جهان تا که اگر اندکترین دلیلی به این موضوع دارن مهربانی کنند؟ استاد سیاف رسالت ایمانی وجدانی و تاریخی خود انجام داد، ولی شورای علمای ما که معاش میگیره چیکار کردن؟ تشکر سید. مردم افغانستان میفهمه که فقط شورای علما هم که شور خورد، فلان زن چادرش کم خورتر شده حالا فتوا بدین، فلان تلویزیون فلانی یک چند دایره زده دوتار زده رقص حل رو منع کنین، ولی راجع به انتحار چرا فتوا نمیتون؟ کرده بود اعتصاب حرام دانستن. چرا با خبرنامه مثلا خانم اعتصاب کنه گفتن اعتصاب حرام، چرا فتوا نمیتون که انتحار حرام است، کشتن مردم حرام است، کسی که در راه وطن شهید میشه نخوندن نماز یا زو گناه بزرگ است، چرا فتوا نمیتون؟ تشکر. خاله بندوال څه فکر کوي چې کچېری موضوع په دې ډول باندې وي چې تبلیغاتي او نشراتي جګړه خطرناک لري، هغه پوزي جګړې څه خوي اوس هغه څه چې ډاکټر صاحب هم اشاره وکړه چې د مخالفینو سایتونه دي چې په هغه کې خلک تشویقیږي د جګړې لپاره، یا مثلا په موبایلونو کې تصویرونه دي د دې ترڅنګ ورسپانډ دي یا نور نشرات دي چې گاونډي وادونو یا نور استخبارات له خوان راځي دلته خلک ته ولکې. فکر نه کوي چې اوس حتی ذهنیتونه داسې آماده شوي چې مخکې به پوزیان په نخه کېدل، په دې وروستیو کې ملکي خلک په دور بابا کې ملکي خلکو باندې انتحاري حمله وشوه. نن ویل کېږي چې په کندوز ولایت کې خلکو چیرته مظاهره کړې او د مظاهرې په منځ کې د خلکو په منځ کې انتحاري حمله ترسره شوې، ملکي خلک پکې وژل شوي. د افغانستان حکومت ولې د دې توان نه لري یا نه غواړي چې د خلکو د دې تبلیغاتي جنګ مخه خونیسي؟ مننه. د افغانستان د حکومت مونږ کوم اړخ وجړو چې د افغانستان حکومت د اوخ پښتنه ده چې وایي غړی لیکاګه ده اوخ هم خندلې چې کوم ځای مسم ده. د افغانستان د حکومت کومه اداره مونږ وجړو چې افغانستان په امنیت کې پاتې ده، افغانستان په اقتصاد بخش کې دغه ستونزې لري، افغانستان په دغه بخش کې لري، د افغانستان د رسنیو، د افغانستان راځي موږ د حکومت نه مخ راوړو، د افغانستان د رسنیو اصالت ته ویو چې د دې مسولیتونه څه دي. زمونږ استاد په عنوان د دې چې موږ د قلم خاوندانی موږ په دې کې سیمه کې څه رول لرو، حکومت ناکاره حکومت، ولست ناجواب حکومت، ولست پښتون او ضرورتونو ته هغه زمونږ ولست په مشرقي کې اول د سواد کچه زمونږ په ټول افغانستان کې دومره ټیټه ده،
چې اخبار د لاسرسي هم ولري خلک دا غینه کوم مفهوم نشه خسته په کلو باندو کې منګه ډیر ضرورت چلرو صوتي رسنوي ته لرو چې منګه رادیو غانو ته لرو په دې بخش کې زویم ډیر غټه ناکامي دا به محکمه شي تش په دې باندې نه کدا وزیر خنۍ دا بدل کې پارلمان غیر بلانو په چغې وای هغه کې بیا مصلحتونه یو قوي ستراتیژي نشته چې زمنګ رسنۍ باید څو رول زمنګ د حکومت کوم اهداف زمنګ ملي ګټې باید څنګه تمثيل کې دار رسنۍ غیر دې نه چې څو سریالونه باندې هندي بانډاول څه کړی مسائل دي چې په دې باندې ډاریږي او ساته موږ په دې باندې ډاریږي چې دا مسله چې موږ نن خبرونه ور باندې ولې دي چې موږ او تاسو کښ نه کیچې اړې کې گاونډي واد سره خرابې دغه مخه خو به څنګه نسی دغه ستونزه به څنګه بل اخره واره شي چې هلته ملت تباکیږي په تبلیغاتي لحاظ باندې د ورځې لس رقم ورسپانې د پاکستان ناراضي اولته تبلیغات کوي خلک جګړې ته چوي هم حکومت چوپ ته تر اوسه اقدام ور باندې کی اطلاعات فرهنګ وزارت وایي چې ما وظیفه ورکړې چې بند کړي نو وایي چې بند مکړل وظیفه ورکړي چې بند میکړي اصلا دا جرم د سیاو شین د شتانن په دې باندې خبر شول او نن د بند کې د تلافي وشول چې د لاس کاله د معاملې روانه و تر دې حدا راورسېدله تر دې حدا پورې خلک په دغه کې غرق کړه مليان خلک عام خلک د عام خلکو ذهنیتونه د حکومت نه ناخوالي یعنی زمنګ په خپل واقعي د حکومت کمزوري نو ضعفونه سبا هم دغه رسنۍ وي کدا انټرنیټي رسنۍ دي کدا زمنګ صوتي وي کدا زمنګ سبب نوښتاري رسنۍ دي دا ټول د باید شوي دي چې د حکومت نه د خلک نور نه هلي کړي دي خلک نن ګوره تا ولسی پاتونونو تک تاسو په غور باندې وګورئ منګه تاسو په مخکې ورځ ګل د بس لره دا ټول اوس نور نه هلی شوی دی نه او همدغه محرکات دي چې څه بهرني دي څه زموږ د حکومت د خوانه دي حکومت واقعیا ولستم جواب نه لري موږ تم جواب نه لري او دا کار به کوي حکومت به ستا جبه باندې زما باندې چې په دې باندې ولست موږ نه لري کېږي فاصله نیسي زموږ په خبر باندې ولست نه لري چې په پارلمان کې ویل دي چې رسنۍ د نور دننه تالار ته نه راځي یعنی یو سانسور خونه ورته جوړه کړې د میډیا پول په نوم باندې کوم تصویر چې د دې زړه نه وي هغه نه شوي همالته چې په هیواد کې خلک د جګړې لپاره څول کېږي ورسپانې د شهید ته شهید نه مړی وي هلاک وي دغه په مقابل کې ټول خاموش دي څوک اقدام نه کوي شاپور صاحب تاسو ته بل خبره وکړه ډیره دلچسپه د ما لپاره تش پر رسنیو کې تاسو نن د پارلمان په اکله باندې خبر نشر کړي چې دغه څه ستونزه پکې ده راځي په ټول ولایتو د افغانستان کې ستاسو هم په غیزي کې ژورنالیستان شته د نور رسنیو شته د والی د هر والی د هر ولایت ځانګړي ولایت کې د ستونزه نشته د هر ولایت د والی د رسنیو د خونې نه د مغه مسول د خوانه چې کوم خبر تایید شوی نه هغه تاسو نشئ نشئ څنګه خبريال د هر ولایت کې چې پاکستانی ورسپانې ورته راځي یو خبر چې د والی په ذات لګ غوندي انتقادي خبر نشنيږي لاس تفید د وایان له خوانه غواخل کیږي چې تا مرکزی دفتر ته خبر رسیږي او هغه ستونزه مونږ ورته لوي وای چې دا کوم غلط معیار نه دی د ژورنالیزم اصول دی اما غواخل کیږي اما هغه والی سه په مغه وایان د پاکستانی رسنوی پښتنه نه کوي چې په دې کې څه لیکلي او ملت ته څه وایي څه وکړل موږ او تاسو هر کله چې زمونږ ژورنالیستان په ولایتونو کې غواخل کیږي راځي تاسو رسنوی ټول لاس یو کوي موږ هم ولس موږ خو دا کولای شو چې ستاسو په ټلویزیون کې ستاسو خبرونه کې سر وټکاو او په بل اداره کې تاسو رسنۍ اتفاق وکي نن د ټول افغانستان د خپل خبرونه بند کړي کوم ولایت کې چې ډېر تهدید لاندې خپل خبرونه د ولایت نه بند کړي ام دغه ولاندې په سپینو پاکټونو کې پیسې تاسو باندې شي په منګه باندې شي ما ډول څه فکر کوي چې دوی خبرونه بند کړي دوی خپل خوشاله ځکه چې هغه انتقادي خبرونه چې دوی باندې دي دوی بل خوشاله چې هغه بند شي نور برڅ کوي نو کې انتقادي ونشي د تبلیغاتي خبرونه خو بند شي چې جلالات ما په والي صاحب نن لاړ او دغه سیفتای غوڅ کړ دغه بند شي هغه بیا ملي تلویزیون دی هغه بیا په ځای پاتې کیږي نو هغه د دوی خپل رسنۍ دی من نه کوم ډاکټر صاحب څه فکر کوي چې د حل لار په دې مسله کې څه دی که موضوع په دې ډول باندې وي چې یعنی تبلیغاتي جګړه هغه څه مسایل ته چې تاسو اشاره وکړئ تر دې حده پورې رسیدلی دی چې مثلا په ایمیلونو کې یو پیښه رامنځته کیږي د افغانستان د کورنیو چارو وزارت یا هم دفاع وزارت یا هم ریاست جمهوری خبر پاڼه نوي رسیدلی چې د طالبان د وایان خبر پاڼه رسیږي ورپسې او کله چې دولت یو مسله خبروي خبر پاڼه رسیږي 15 دقیقې تیر نه وي چې د طالبان د وایان خبر پاڼه رسیږي هغه مسله ردوي د دمخه حکومت نشنی ولې په تخنیکی لحاظ باندې بختیار صاحب دار اختیار دی چې افغان حکومت د دومره میډیا او سره د دومره د میډیا کارکونکو سره چې هر ولایت کې دوی وینديان لري ا خبره چې دوی ته هیت کوي طالبانو وخت ته هیت کړي یا طالبانو وخت وړاندې څه پریویلی څنګه مخنی وای شي ګوره دی پاکستان خبرونه چې دی اپ خبري لحاظ چې دی غنی دی یعنی ډیر خبرونه پکې دي یعنی یو ارزان دی بل دا چې په وخت سره رسیږي
بل به هر برخې ته پکې ځای ورکړل شوی دی، تفریحي برخې ته، صحي برخې ته او داسې نورې برخې ته. فکر نه کوم چې استخبارات وګوري یو شی وغوړي یو شی جوړ کړي، نو په هماغه رقم یې جوړوي چې ټول محتویات پکې وګوري، زر رسایي به هم بیا نو ګوري. او دا ټولې خبرې شته دي. ګوري مونږ څه کولی شو؟ مونږ داسې کولی شو چې د خپل اخبارونه څه دي. ګوري زمونږ د هیواد ورځپاڼه چې ډېره چپ کېږي په زیات تیراج سره یا په زیاتو مخونو سره یا نور اخبارونه درې څلور پنځه شپږ اته یا لس مخونه دي ولري، دا نور د نوري نړۍ یا د پاکستان اخبارونه چې دي دا ډېر څه لري. مونږ وایو چې د پاکستان افغان حکومت باید د تبخي زیاته توجه ورکړي، د افغانستان اخبارونه چې دي دا یو د سایز لوړ کی، د پانی مخونه ډېر کی، مطلب په کې زیات کی ورکړي. چې په افغانستان کې تر اوسه پورې ویل کیږي چې د لستلو په خاص توګه د ورسپانو د لستلو فرهنګ دومره غنی او قوي نه دی چې غنی کوي ولی نو دا دوه پانی زه فکر کوم اکثره خلک نه لولي. ګوره بختیار صاحب په دې دوه پانو کیم هغه ډیر څوی چې هغه ډیر تکراری وي. ګوره ماغه خبر ټکی پټکی په تلویزیون کې هم نشر شي، رادیو کې هم نشر شي، هغه به اخبار کې هم نشر کیږي. داسې یو څه دی په دې اخبار کې ځای کې. ګوره نو وخت دی راولي یو څوک یو میډیا څنګه ځان کمی بولای شي، هغه څه چې په بل میډیا کې نه وي، هغه څه چې یو نو وخت رمنځته کی په دې تلویزیونو کې سیریالونه ډیر دی یا د ډرامې چې دی ډیر دی، خو هغه تلویزیون ډیر کامیاب دی چې هغه یو داسې سره پیدا کی چې خلکو ته جلب وي. خلک دی مطالعه کې افغان حکومت چې څه شي ورته جلب دی، د اخبار دی ورته ورسوي، د چې په هر ولایت کې د اطلاعات او کلتور ریاستونه دی، هغه تر ډیره ته یقین وکړي چې هم داسې ناس دی. ته یقین وکړه فکر نه کوي ډاکټر صاحب که په نور ولایتونو کې دا مسله وي چې یعنی یو بدیل نشته یا نور رسنۍ نشته کتام انجینر صاحب اشاره وکړه. اما مشرقي ته د علم زنګو ویل کیږي، هم د اوس په ننګرهار ولایت کې تاسو لاړ شي تقریبا خصوصي راډوګان دي، ورسپانې دي، مجلې دي، د خزو په برخه کې یعنی په پراخ کچه باندې کار شوه. څومره دا دلیل کې دی چې چلته شتون لري. د ګور رښتیا هم چې جلال آباد یا خوس یا هغه ولایتونه په لنډول چې د پاکستان سره سرحد لري له نورو ولایتونو سره فرق لري، خو بیا د دوی داسې څه وکي چې لومړی خودی په فزیکی لحاظ اني په عملی لحاظ کدا بندولې شي، دغه خودی بند کی کني نور د داسې څه په دغه خبرونو ورسپانو رادیوګانو کې جوړ کی چې هغه د دوی مطالعه تر وڅوي. بختیار سی بیا خبره بل دا شي دلته افغان افغانستان کې د فلمي د فلم ستوري چې دی یا ډرامې ممثلین چې دی دوی ولې د دغه ډرامې خلک ولې نه ګوري، په خپل افغانان تر ډیره پورې ولې نه ګوري؟ امکانات نه چې و ډرامې جوړې کنه دا خبره ده، ولې دوی ته امکانات نه ورکړي؟ بل ورځ ما د جلال آباد د خلکو د فلمي لوبغاړو د ممثلینو خبرې اوریدې، دوی ول چې موږ سره امکانات نشته. دوی ځنی ځنی کسان د پاکستان نه راولي دلته ډرامې پکې، ځنی ځنی لیکوالان چې د پاکستان اغا د اغا ډرامې یا فلم ورته جوړوي دوی کې ګوري. د ټولو نیمګړتیا وې دي کده غو ته دغه نیمګړتیا و ته خپل افغان حکومت خپل افغانان یو ملي احساس پیدا کی داس یو څو کی تایو بریده به یو څه شي. پولیس په بیا هم تاسو سره د حل لارې باندې په خبرې کوو. یو مسله چې ځینې خلک ورته اشاره کوي چې د افغانستان حکومت په څنګه وتونیږي چې د گاونډي هیوادونو هغه نشراتي ورسپان یا نور وسایل بند کړي، اجازه ورنکړي په داسې حال کې چې نقد پیسې ریاست جمهوریت ته ورشي. څومره تاسو دې مسلې سره موافق یاست چې واقعا په دې باندې نه توانیږي؟ ګوره یو خلوی بدبختی په څه شي کې ده چې زموږ ډېر لوړ پوړي چرواکي زموږ په گاونډي هیوادونو کې وسی د دوی اولادونه هلته ژوند کوي، د دوی هغه د شتمنۍ هلته دي. یو څوک چې په یو هیواد کې اوسیږي او هغه لوړ پوړی چارواکی وي، هغه هیواد دلته یو مغرضانه سیاست هم ولري، طبیعي ده چې دی به دغې هیواد د استخباراتو سره په لار ځي، او چې په لار ځي بنان دی دې هیواد دپاره کار نه کوي بلکې دغې هیواد دپاره کوي. ولې تر اوسه دولت په دې نه توانېدلی چې هغه څوک چې په بهرنیو هیوادونو کې تر اوسه اوسیږي د هغې مخه ونیسي؟ خاصتاً د پاکستان او ایران د دې هیوادونو وکیل په پارلمان کې شته، وزیر شته، بل شته، بل شته، بل شته، ولې تر اوسه موږ دا کار نه دی کړی؟ او دوامه دا چې تر اوسه موږ ګورئ دلته ډېر رسمي سازمانونه دي چې د بهرنیو هیوادونو په استخبارات تمویلوي، هغه پروګرامونه ورکوي، ولې تر اوسه زموږ اپراتیوي ادارې یو هم راکش نه کړلو چې دا په پردي هیواد پورې تړلی یو سازمان و، دغه دی موږ لغوه کړو. بله خبره دا چې تر اوسه موږ د ملي یووالي دپاره، د افغانستان د ملت جوړونې دپاره، حد اقل موږ د سیاسي څوک چې په دا لوبه کې شریک دي، بله یو خبره داسې نه ده کړې چې هغه سړی په دې وویاړي چې والا دغه سړی زموږ د افغانستان یو ملي سړی دی، دغه د یو ملي خبره وکړه. بله پوله څه بخښنه غواړم، دې خبرې سره موافق یا چې ځینې کسان په دې باور دي چې په افغانستان کې سیاسي مشران، هغه مشران چې مثلا واقعا ځان ته مشر وي، هغوی وایي چې
د دنه په افغانستان کې د غزې ته فکر کوي یعنی قومي سمتي او زباني مسلې ته فکر دی اما دې ته فکر نه کوي چې بهر نه گاونډي وادونه یا نور خوري حاکمیت لمنځ لاړ دی نه فرهنګي لحاظ حاکمیت لري نه اقتصادي لحاظ او نه په پوځي لحاظ وایي چې هلته فکر نه کوي توجه نه ده فقط خپل د پخې لاندې ځای ګوري زموږ مصیبت په چې ګوره دا څوک چې د سیاست وسلوبوي دوی ټول دغه څو هیوادونو سفارتونو دروازو ته ولاړ وي چې ودرېږه که دا سفارت ما قبول کړي ولګه دا د دې هیواد زه ملاتړ ترلاسه کړم بدبختي لویه دغه ده چې دوی دغه د ملي توپ ضمیر د لاسه ورکړی دی اما که لویه سفارتونو دروازې ته درېږي یو کار هغه د استاد سیاف خبره چې د غلام ولې مصیبت دغه دی نه بلې چې اوس موږ خپل ملي ګټې کچېرې کې موږ وکړی شو چې ځان دپاره تصور کړو چې ملي ګټې زموږ چیرې موږ په دې وخت کې اوس څو شیانو ته یو دا چې زموږ هیواد باید د هیواد په توګه پاتې شي دوهم دا چې په دې هیواد کې باید سوله تامین شي دریم دا چې دا هیواد باید یعنی داسې په تدریج سره نه اقتصادي پرمختګ وکړي دا باید د فرهنګي لحاظه پرمختګ وکړي موږ یو قوه د ځواک څښتن یو هیواد باید شو خو تر ټولو بده خبره څه ده چې تر اوسه په دې باندې څوک فکر نه کوي خپل شخصي ګټو باندې فکر کوي تاسې ګورئ د پرون هلته د شهیدانو په ورځ باندې هلته جنجال وشلو رسمي هغه خوشي شوې غونډې لاړل هلته عادي یو خبره ده نه که داسې خلاصه کړو پولاد صاحب که چیرې دغه مشران توجه ونه کړي او ستاسو په باور چې شخصي ګټې په نظر کې ونیسي آیا دغه فرهنګي جګړه او تبلیغات به د دوی شخصي ګټې پرېږدي چې بیا په امن کې پاتې شي یقین ولرئ چې لکه څنګه چې مخکې دوی د هیواد فرار کړی دی دا ځل به هم بیا فرار کوي که چیرې کې دوی د افغانستان په ژغورلو کې پاتې راشي نو دوی به شخصي خپل ځان هم ونه ژغوري مننه کوم سید صاحب بحث جنبندي میکنیم به عنوان آخرین سوال اگر حکومت افغانستان و ادارات مسئول جلو چنین تبلیغات و نشرات و روزنامه ها را در ولایت افغانستان تا در مرکز نگیرند چقدر این جنگ فرهنگی و تبلیغاتی می تواند که عمر حکومت و نظام را کم بسازد ذهن مردم مخشوشتر آلودتر بحران موجود را زیادتر می سازد و هجوم فرهنگی می تواند که کشور و ملتی را نابود کند راه جلوگیری از او و من باور ندارم که اون چی را که شما از طریق رسانه میگین دولت موجود حاکمیت موجود بتانه از همین تهاجم فرهنگی جلوگیری کنه اما اگر بخواهد شاید بتانه نمیخواهند به خاطر از اینکه با همین تهاجم فرهنگی اگر شرق از غرب مقامات اول رتبه دست دارن نه ما و تو و نه یک ژورنالیست عادی من دوست پیشنهاد کوتاه دارم اگر به حکم وجدان دولت میخواهد جلوگیری کنه باید زمینه وقتی که ما میخواهیم فیلم خارجی را نبینیم باید خود ما فیلمی داشته باشیم بخاطر اینکه مردم ضرورت داره وقتی که ما میخوایم روزنامه کسی را نخونیم می امروز کسی از جلال آباد از پوهنتون از سازا همراه می گپ زد به ما گفت که میگن که شما اخبارای پاکستان میای اخبار وحدت میای میخونیم من علاقه دارم که اخبار پشتو را بخونم فارسی نمیفهمم دوستم است ولی به جلال آباد هیچ اخبار پشتویی که بتانه مرا قناعت بده و خبری داشته باشه که دلچسب باشه وجود نداره من مجبور میشم اخبار وحدت میخوانم که 15 صفحه داره فکر من مجبور میشم اما جالبتر هم است که او بیرون از کشور میتواند مثلا 15 صفحه راجع به افغانستان بچاپ برسان نشر کرد اما در داخل افغانستان کسی پیدا نشد مشکل چیست؟ من میگم مشکل چیست؟ ببینین ما سه یا چهار روزنامه مشهور حکومتی داریم هیواد اصلاح نیست شما همین سه روزنامه را مطالعه کنین همه خبرها یک دیگر خود میگویند آجا از بختر مردم غیر از اعلانات تجارتی از اینا دیگه هیچ نمیخونن مثلا به شما که میارن به شما میدیدم کار کردم میاره میگه ارمان ملی یا مثلا هشت صبح یا روزنامه موندگار یا دیگر بیار که بخونم میگه کدام اخبار است ایریس پسش کو میگه هیواد او ضرور نیست کسی سیل نمیکنه ببینید اگر دولت همین سه اخبار یک اخبار کنه حکومت یک اخبار کنه مسعود او را آماده کنه خبری دلچسب داشته باشه مردم بیکار است که روزنامه مشرقه بخونه یک دو تلویزیون ملی شما که من تلویزیون ملی نمیگم تلویزیون مشارکتی یک عده از مرد زورمندان ببینین خبرهای هشت شب که شروع میشه نیم ساعت از پارلمان گپ میزنه چون که مخصوصا روزهایی که مجلس های کمیسیون است کمیسیونی فلان کمیسیون شست راجع به فلان موضوع بحث کردن هدایتی لازم صادر کردن معلوم نیست فقط خوشحال میشن که ما رو به تلویزیون نشان میده باید برای پارلمان افغانستان به نام صدای مردم افغانستان به نام صدای مردم افغانستان در تلویزیون رادیوی ملی یک ساعت داده شه
اخبارشان نشه، درست مردم بفهمن. به خدا می وقت که شروع میشه کمیسیون چی تا آخر مردم تلویزیون اخلا گل میکنه. چی کمیسیون؟ ما میفهمیم که این کمیسیون ها چیزی نمیکنه. دیگه ببینین، من چیز دیگه که بسیار به او تشویش دارم، حکومت نشرات دلچسب نداره. یعنی هدف ما از تلویزیون ملی و از رادیو است. وقتی که نشرات دلچسب که به قلب مردم، به باورهای مردم بشینه، ما او داشته باشم دیگه اصلا. من طور مثال امی که امی مردم افغانستان که شو بگوی که امروز مبارزه با ضد فساد آغاز شده، رئیس جمهور فرمان صادر کرده، کمیسیون رو تعیین کرده، هر کس که بشینه اهل دروغ ایرسک با چی دروغ شروع کرده، مردم اعتماد خود رو با حاکمیت از دست داده. بله. بدون اعاده اعتماد ملی شما نمیتونین این کاروانی به زمین افتاده را دیگه از زانوها بگیرین و بالا کنین دیگه هیچ. یعنی مردم با همی حاکمیت نگفته، با همی اجراتش نگفته. زوان چه گوره که افغان حکومت یا افغان چرواکو خپل افغانان و جورنالیستان و تا یا نورو تا دی بیان ازادی ورکری دا پخپل منسکی ورکری دا خپخه، خو اغا دی نورو خلکو دی ازادی دی بیان خود دل تا دی نورو خلکو تخت دا ازادی نورکوی کنه چه اغا خپل اهداف پا افغانستان که ملی کی اهداف می داده چه اغا نشرات چه اغا دی افغانستان دی ملی گتو مون بای حکومت نیدو دی ملی گتو پر زیان دی چه نور هیوادونه دل تا کوی اغا دی کته کی اغا دی بند کی دخپل منس کی چه چه سره کوو خو بل دی بل دی نرمانی یعنی تل تا خوب یا جواب گویم دی یا رسانه مجبوره دی که حکومت جدی وی که خلاف کارو که پختنه تینه کولی اما دی آج و جنگ و دان و رسپار نبی بیا توک پختنه و کی چه تو ولی مثلا دل تا خلق جگری تا چوی من نکم بسیار کوتا بسیار کوتا که وقت خوده است. بعضی از روزنامه های ما که نشرات ملی داشتن پیوند با سفارت ها و استخبارات خانه ها نبودن، بعضی از اونها سقوط کردن به خاطر از اینکه پشتیبانی نداشتن، تمویل مالی و مثلا اگر همین حکومت همین معاش همین بزرگوارایی که 8000 و 10000 معاش میگیرن دلار معاش میگیرن، اگر از همین معاش همین 20000 1000 کم کنه کسی به همین روزنامه ها رو بده، چرا اینا مزدوری بیگانه شن؟ مجبوریت است که پلان تو گنده ویجی است وقت خوره په ډیر بخنه ستاسو وقت ډیر کم ده. د یوې خونه په بشتقي ولاتو باندې راکټي او تبلیغاتي بریدونه روان دي، د بل خونه نظام ورته بيخي توجه نه کوي، د مشرقي ولایتو د خونه په سیاسي شتون زموږ حضور نشته که یو نیم وزیر پیدا شي د هغې پاک له باندې ځینې کړی داسې راپورونه داسې پروګرامونه ورته جوړی چې هغه هم د فشار لاندې راوړي. نو زما د حکومت نه هیله دا ده ستاسو د میز لارې په حکومت باندې کوم چې مشرقي ولایتو ته یو جدي توجه وکړي، په دې لاره کې چې تبلیغات را روان دي د مخنیوي د راکټي مخنیوي او د خپل مشرقي والو شتون په حکومت کې په دې اکله باندې یو جدي توجه وکړي چې تر څو د ولس واټن د حکومت تر منځ نور پراخ نه شي. ډیره مننه کوم ساس ټول چې په دې بحث کې مو ګډون وکړ. کور مدان قدرمن دوستان، استاسو نه هم مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه. تر بیا د خدای په امان.